د روانې میاشتې پر اتلسمه او نولسمه دوحه د افغانستان په تړاو د یوې غونډې کوربنه وه چې د اسلامي امارات او د هغه د مخالفینو استازو پکې ګډون نه درلود او له افغانستانه هم په دې غونډه کې هیچا ګډون نه دی کړی. د افغانستان په تړاو د هیوادونو همغږي او له نړیوالې ټولنې سره د افغانستان بیا یوځای کیدل د دې غونډې له موخو بلل شوي دي. خو د شنونکو په وینا په دې غونډه کې د طالبانو او د هغوی د مخالفینو نه حضور پر افغانستان د دې غونډې اغیز تر پوښتنې لاندې راوستی دی. فکر نمی کنیم که کدام نتیجه ملموس را بدهند، از خاطر ازی که مستقیما حکومت فعلی در مذاکرات اشتراک نداشتند. هر مجلسی که دایر میشن اگر حکومت امارات اسلامی فعلی دو اشتراک نداشته باشه پس با کی صحبتی بکنه؟ بل خو د افغانستان د آزادو خبریالانو ټولنه دغې غونډې ته د افغانستان له دننه د رسنیزې ټولنې پر نه بلل کېدو نیوکه کوي. د دغې ټولنې د اعلامیې له مخې له افغانستانه د مدني فعالانو نه بلل کېدل د خبریالانو ملاتړ ته د نړیوالې ټولنې د نه پاملرنې په معنا دي. در نشست های ملی و بین المللی اگر در داخل افغانستان دایر میشه و یا در بیرون از افغانستان ای هیچ توجیه نداره که خبرنگار داخل افغانستان در او حضور نداشته باشه. خو پوښتنه دا ده چې په دې غونډه کې د ګډون کوونکو څیرو د غوراوي لپاره معیارونه څه و؟ زیاتر رایزنی ها در بین خود افراد و کارمندان یو این صورت گرفته و کسایی هم که آمدن تا جایی که ما دارم ملل متحد همراشان در تماس شده، ولی کدام میکانیزم مثلا مشخصی فکر نکنم در این قسمت وجود داشته باشه فعلا، ولی چیزی که بوده از فعالین حقوق بشر بودن، از کسایی بودن که در عرصه‌های مطبوعات، در عرصه‌های مسائل حقوق بشر و در مسائل سیاسی افغانستان، چون هر موضوع فعلا با یک نوع ارتباط برای حکومت داری و سیاست افغانستان داره یا دخیل بودن. د دوهې په دویمه غونډه کې د سیمې او نړۍ د 15 هیوادونو استازو ګډون کړی دی. د دوهې په غونډه کې د افغانستان د مدني ټولنې په استازیتوب محبوبې سراج، شاګل رضایی، مترا مهران او لطف الله نجفی زاده ګډون کړی او د ملګرو ملتونو له سرمنشي او د افغانستان لپاره د هیوادونو له ځانګړو اساسو سره کتلی دي.